د خیال نړۍ درنو لیدونکو سلامونه نیکې هیلې مې ومنئ. نن د تفریحي خپرونو نوبت دی او زموږ د تفریحي خپرونو همکار هغه نشته دی، نو راغلي یو د کابل د کافروسي کوڅې ته. دلته به تاسو ته یوه تفریحي خپرونه جوړه کړو. هیله ده تر پایه راسره پاتې شئ، خپرونه وګورئ او خوند ترې واخلئ. باید یادونه وکړم چې د کافروسي کوڅه کې نو د دې دا نوم پوښتنه هم کوو چې کافروسي کوڅه د دې نوم کله شوی او څنګه شوی. نو دلته رنګارنګ الوتونکې مرغۍ، زینتي مرغان او د کور د ساتنې اهلي حیوانات دلته پلورل کېږي. تاسو ته خپرونه دلته برابره کړې ده، خلکو سره به خبرې هم کوو. رنګارنګ مرغۍ، طوطیان، کنري او داسې نور چې موږ یې نه پېژنو هم تاسو ته در پېژنو د دوی له طریقه. دلته یو دوکاندار کاکا هم دی، دوی سره به هم خبرې کوو، راسره پاتې شئ. درنو لیدونکو دلته یو کاکا دی، یو پخوانی دوکاندار دی، د ده سره د زړه خواله کوو او د ده نه به د دې مرغۍ او د کافروشۍ د نوم تاریخ پوښتنه کوو. راسره اوسئ. سلام علیکم حاجی کاکا. سلام علیکم. خوب هستی؟ جور هستی؟ بخیر. سلامت باشین کاکا. اسم مبارکتان چیست؟ اسم محمد ناظر، یکی از دکانداران کوچه کافروشی. بسیار خوب. کاکا می توانیم گفته کمی نام کوچه کافروشی با کدام مناسبت نام کافروشی مانده شده و کل فروشگاه پرنده زینتی و حیوانات اهلی است؟ یک وقت بود کافروشی به خاطر ازی بود که اینمی دکانا را که میبینی کلش کاو بیده میفروشت. باز پسان که چی شد، باز یک ذره بازار رونقش کمتر شد، بازو را چیز کردن، پرنده انداختن در دکانهای خود مردم. باز این به نام کافروشی دیگه همون مانده شد، مشهور شدی. بیشتر از 100 سال کرامت داره. بسیار خوب. کاکا ما که میبینیم در دکان شما همی کوک زیاد است، میتونین گفته که کدام نوع یا کدام ذات کوک شما دارین اینجا و از کدام جای میای؟ فارمی است، وطنی است یا از کدام مملکت دیگه میای؟ فارمی هم است، وطنی هم است، ایرانی هم است. این گنجشگاه قنداری است، قنداری فارمی است، افغانستانی است. این چیزا. بسیار خوب. دیگه کدام پرنده اینجا شما دارین که به فروش میرسید؟ تارو است، جل مشهدی است، که شیراز نه، از ایران نه. ما مردم سمت مشرقی برش قزلاق میگیم، شما جل میگیم. جل دیگه از سمتای مزار و از گل خمری و از اینجا نه. امی جل هم به دو نوع است یا به سه نوع است که یکیش بال سفید میگن و یکی دیگه ایش لندهی میگن. اون لندهی است، سنیور لندهی گفتن. تشکر بسیار زیاد کاکا. سلامت باشید. درنو لیدونکو دلته یو بل ملګری د پلاس کې یو پنجره ده او پنجره کې یو ښکلې مرغۍ ده، د اوازونه ډېر خوندور دي. نو د دې ملګري سره خبرې پې باندې کوو. وروره ستړي مه شئ. ستړی مه شئ وروره. ښه سلامت اوسئ. له کوم ځای راغلی او دغه مرغۍ د چې لاس کې ده، که دا مرغۍ موږ ته را معرفي کړي؟ والا دا مرغۍ خو مې راوړې ده له کارتیناو نه. پوه شوې؟ دا مرغۍ نومېږي سنځری، پاړسي کې ورته وایي کوکي زرین. ښه، کوکي زرین او تنزره په پښتو کې ورته وایي. نو دا تر اوسه دا مرغۍ غږېدل او ډېر ښه اوازونه یې کول، ځکه راته شو. وروره مبارک نوم دی؟ احمد ګل. او څومره وخت کېږي دا دې ساتلی؟ والا دا تقریبا 1.5 کال کېږي را سره. او ما اورېدلي چې تنزره مخته کېږي بیا خلکو سره ګرځي، لکه در سره بیخي بلدېږي، همداسې ده؟ هو همداسې د سړي سره ګرځي. دا وفادار د شهر کور ته نه باسي بیا تر نڅې نه. ډېره مننه. او د دې قیمتونه د څونه بچي په 100 روپۍ کېږي او چې غټ شي بیا په 100 روپۍ دي؟ دا تا په څو اخیستی دی؟ دا ما خپل اخیستی 2000 روپۍ او بچی چې دي 3000 2.5 داسې پیدا کېږي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. درنو او قدرمنو لیدونکو راځو دلته یو بل ملګری ده، د ده سره د زړه خواله کوو او د سره چې موږ وکتل ډېر داسې ښکلې ښکلې مرغۍ ورسره دي
حتی چرګانو سره د تولیدونکو سره به خبرې کوو. سلام علیکم برادر. سلام علیکم برادر. خوب هستید؟ بخیر صحتمند. سلامت باشین. اسم مبارکتان چیست؟ ذبیح‌الله. ذبیح‌الله جان، دکان از خودتانه؟ بله از خودم. بسیار خوب. چقدر وقت میشه در کوچه کافروشی دکانداری میکنید؟ 18 سال میشه. ماشاءالله. و میشه می پرنده‌ای که پیشتانه است برای ما معرفی کنین که کدام کدام است که بیننده گرامی دیدن؟ این ما مرغای زینتی داریم. این مرغای ابریشمی است، این توتی است، این یا مرغای زری هستن، این یا مرغای لایت است، این کوک دشتی است دیگه، این توتی است دیگه، این تیکر است. مرغای مختلف هستن. اینمی مرغایی که ابریشمی گفتین این از کجا میاد؟ این اصلا نژادشان استرالی است، تا فعلا در افغانستان نسل دیده است. و اینمی مرغایی که کاکلای بسیار قوی دارن و پر بسیار خوبش داره، این از کجا است؟ یا مرغای ایرانی هستند، مرغای لالستانی برش میگن. لالستانی. مرغای سلطان. و اینی که دنبش دراز است و چشمش سرخ است مقبول است چی است؟ یا کس مرغای دشتی هستند، مرغای زری برش میگن یا بسیار خوب است. یا هم از ابلق هم است رنگش. بسیار خوب. یا هم گفتین از ایران میه؟ بله او هم از ایران میه، از افغانستان هم است، از ایران. بریم داخل دکان که توتیا رو ببینید. از نسل توتی کدام رقمش دارین؟ چند قسم توتی هستن؟ زیاد است، تا 12 رقم توتی زیاد دارن. این توتی تا هم گپ میزنه و مختصر است؟ توتی لوری، توتی کشمیری دارن. این کشمیری است. یک رقم دیگه شما من نشناختم به نام ملنگو بود. از شما دارین؟ ملنگو یا سب. درنو لیدم که دا توتی دیر دست خایسته دا و مختصر دا چاہتا سنو آئی خوی ملنگو است. بسیار خوب. قیمته دی توتی ها چند است؟ مثلا اون توتی کشمیری قیمتش تا چند است؟ قیمت از 15,000 و این توتی ملنگو قیمتش 6,000 افغانی. رام تعلیمی است. اگر شهر باشه باز 1,500 2,000 او چند نقطه گپ میتونه بزنه که چپ نو سر گپ آمده 104 کلمه گپ میتونه بزنه. و اون توتیایی که بالا است یا ایسا کالندی هست، یا توتی برازیلی. شاتوتی دارین؟ اونم توتی که پیشتر خیلی توتی هست. بسیار خوب. توتی های تایدار هستن دیگه. این طرف هم کلش کنری هست. همی کنری هم بسیار پرنده خوش‌صدا است. کدام رقم کنری ها پیشتانه است؟ از ما کنری های واتر هم هست، کنری های چباپر هم هست. این خودش چیچه‌گیری در کابل خودتان چیچه‌گیری میکنین یا از کدام جای خریداری میکنین؟ این در کابل هم چیچه‌گیری میشه، از خارج هم. خوش شدیم از دیدن تا. سلامت باشید. درنو لیدونکو په تلو کې راغلو یو د کوترو دکان ته راننوتو او دا هم ډیر ښایسته کوترې دلته دي. دلته یو ملګری ولاړ دی، سره هم خبرې کوو. سلام علیکم بیادر. و علیکم سلام. خوش آمدین. کفترها از خودتان است یا اینجا مشتری هستید؟ این کفترها از دوست ما آمدیم که چند دانه کفتر ببریم. خب بسیار خوب. نامتان چیه؟ نام مسیح الله. خب بسیار خوب. از کجا آمدین پشت کفتر ده اینجا؟ ما اینجا از پل سرخ آمدیم پیشش، کوچه کافروشی. خب بسیار خوب. خودتان هم کفتر دارین در خانه؟ کفتر هم در خانه داریم میپرانیم، هم یگان جور شوقکی از پیش چگیر میبریم، بعض وقت ما هم فروشندش هستیم سودا میکنیم. بسیار خوب. خودت در خانه که نگاه کردی کفترای ملاپی است یا نه زینتی کفترای دیگه؟ کفترها کلش قاصد است. خب بسیار خوب. یعنی پرشتی است؟ پرشتی است که کفترها قاصد است. گون از پل سرخ میپرانیم، میشن چوک می کارت سخی میره، خلاصا میکابل قلبه میکنه، پس نه دیگه خانه. خودت با پرش چند دانه کفتر جور کردی؟ 60 دانه. او بسیار خوب بسیار خوب. و در کفتر بازی ما شنیدیم که خیل و خیل بازی است، یکی از دیگه میگیرن و باز پس سودا میکنن. چه قسم؟ یک شوق است، یکی کفتر رو میپرانی که بیادر یک شوق میکنی، یکی هم اونو مشو کار کردنش است که یگان تو رو تا میکنی رنج تام گل میشه و همسایت میباشه، پس کفترش برش میتی و
اینمی کفترها کس دمی آسمان هم بسیار چیزای قیمتی میپره میگرده و نکدام تا قیمتیش اگه تا کدی خرچی دانش مصرفش کل چیزش مبرایه فهمیدی خودت هم خوش میباشی یکی خرچی برای خودت هم مبرایه. پیش خودت قیمت ترین کفتر که است تا چند قیمت داره؟ پیش من فعلا یک دانه است که اونمو 9000 افغانی قیمت داره، دیگه از دیگه پایان تر از 6000 است 5000 است تا 1200 افغانی هم از دیگه از بالاتر از پایان نیست. خب بسیار خوب. اما کفتری که قیمتی است از کجا است؟ از نسلش یا ذاتش افغانی است؟ از افغانستان است کفتر نسل افغانستان است یا نه از کدام مملکت دیگه بوده؟ والا لالا این شوق از قیمت نداره. میره من گفتن نمیتونم اونو کفتر زیاد قیمت است اینی کفتر ارزان است. نه پیش خودت که است اونمو کفتر قیمتی. بله. مربوط نسل افغانستان میشه از کدام دیگه؟ از پاکستان میه. اصلا ذاتش دیگه کشور است. از پاکستان میه به نام قاصدای پاکستانی است. دیگه کلش گریزر است از من. خوب بسیار خوب. خوش شدیم که خودت دیدیم. تشکر بسیار زیاد. وقتتان بخیر. سلامت زنده باد. خیلی د خیال نړۍ درنو لیدونکو دا چې یوه تفریحي خپرونه مو تاسو ته برابره کړې وه په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي او نن زموږ خپرونه د کافروشۍ په کوڅه کې د مرغیو او د کوترو او د نورو اهلي حیواناتو په اړه وه. تر بلې خپرونې زه عنایت جبار خیل د خپل ټول تخنیکي او مسلکي همکارانو سره ستاسو نه اجازه غواړم. د خدای په امان.